بچی دا کشران والا کان چې څومره دا کشر کل زما ډېر خوښ دی او د دوی زم خوښ یم. ماته پته زما دا بیانونه اوري که نه، او ما سره د دې مشرانو نه زیاته مینه ساتي. ټولو ته مې چې د مور پلار قدر به کوې ښه بچې، د مور او پلار زړه نه دوا وباس. ماښام ماسخوتن زه او د مور او پلار په خپه چاپي کوي، که هغه پیږي او که نه الله پوهېږي که نه، الله به اجر درکوي. نو بچو له روزي مه زیاتوئ، ځان له خیرت مه خرابوئ. موږ د دنیا دپاره دا چای له ګټو بچو له ګټو، قسم دې که دې په کار شي ګوره. پخوانی بچی خو د مور پلار قدر به کوي، عزت به کوي. اوسنی بچی توبه وباسه، که پلار وله پنډ روړي، ګیا وله روړي، میخه وله اوبه کوي او میخه وله لشي، نو بیا ګزاره کوي. او چې پلار یې د کار روځي بیا وایي چې خدای کله به مري. که مور وله میخه غواله شي نو قدر یې کوي، او که مور بوډی شي نو موږ ته اکثر راشي یاره چې دوا که پلار بیبی مې نه جوړه چې خدای پرې رحم وکړي، دیم خدای پاک دی والا روح صحت ورکړي. نه نه وایي جوړېږي نه، دوا که چې خدای پرې خپل پزل وکړي. پزل ته څه ته وایي؟ خو کمبخته په خولې ویلی نه شي، مطلب دا چې دوا که چې خدای زر مړه کړي. هلکه څونه خواري دی مور او پلار دې بچو سره کړې، ته داسې غټ سوټې خو نه یې راغلې، ته څونه پخې ګرځېدلې، تا سره څونه خواري شوې ده. دې مور ته پاک کړې متیادې د لینځلې دي، څوک به پردو متیادو له ګوتې اوسي، او جامې درته بدلې کړې دي، اسخا جامې مې د لینځل، او دې پلار په اوږه ګرځولې او په غېږ کې ګرځولې، تا سره څونه خواري کړې دي کمبخته.